अच्छा सिर्फ मैं मुंगा बेसिकली वर्ल्ड एड्स डे मनाऊ द ग्लोब जी मनावी की और दी ऑब्जेक्ट हो दा दे छि मुंगा वर्ल्ड्स की कम दी की ऑलरेडी ग्लोब की कम फलक की यानी तो रिमाइंडर मिलो छि और दा कम सर्विस की जगह अप्रिशिएट छि वेम दा छि दे एड्स वाले सरा छि कम दखल को डच छि दी छि अभी मतलब दे हॉनर छि और दा भी अगर दा मतलब यानी कि दा पेश कर दी छि और दरे बता दा छि कम पेशेंट दी اور کمیونٹی کی سوسائٹی کی جاری سوشل سٹیگما داخل کنسیڈر کی چھ اگر سٹیگما ختم شی وہ کی داو سی بیماری دا مخ کی سوسائٹی کی اور کمیونٹی کی داوا چھ مطلب دے ایڈ سپیشل بخل زان او پر کون نہ شو اور بغا باندې وہ سوشل سٹیگما لگی دلا نو دی ٹیمز دا ورلڈ ایڈ دے چنل من بناو دے دی ابجیکٹ ہوندا دے چھ لیٹ کمیونٹی لیڈز چھ کمیونٹی ٹولز پدے کے انوالو شی کا غد ہر یو مطلب دے کمیونٹی تاسو گورے زمون دی وقت نن اگر خلک شامل دے چھ دی کی مکس کمیونٹی من گراو خلا چې هر سره مطلب دې لگا دی کې انوال شي او کمیونټي دا لیډز کی او د دې ابجیکټیو چې کوم دی هغه هم د کاسل کو چې موږ دا دا دی ولې سره د بردان ډیسکو هسپټل ټیچنګ هسپټل زموږ چې کوم دی د تمه کې صرف پوسټینګ سنټر وو موږ خپل کوشش وکړو ټرای وکړه او موږ د خپل لکې د لپاره اوس یو پوسټینګ سنټر نه دی موږ یو ټریټمنټ سنټر راوړو چې کې بد ایډز پیشنټ چې کوم دی هغه به مریض کیږي مو دا وی با ډایګنوستیک هم کیږي او دا وی به ټریټمنټ هم کیږي او دا غي مخوس نه کوي د مخکې بدا پیشنټ ټول چې کوم دی هه تمام تکلل نو دا مطلب دی الریډي زموږ ټیم دلته کې راغلی دی موږ له مطلب خپل سپیس ور کړی دی او هغه سره چې ما ته کوم رپورت واغستو نو موږ سره تر ټولو د ایډز پیشنټ چې کوم دی رجسٹرډ دی نو دا ورځ هم په دې سلسله کې مرایوي کی چې دا ایډز چې کوم دی دا اوس یو سوشل سټیګما نه ده دا یو بیماری ده او دې ته د بیماری په شکل قتل غواړي او په کار دی چې مریض خپل ځان څو نظر اوپن کی نو دومره دا غه علاج چې کوم دی په ارلی سټیج کې پاسیبل دی نو هم دا کوم میسج دی زموږ کمیونټی ته چې مطلب دی لکه یو خدا دی چې دا ګلوبلی